مرګ له دې پیدا کړمه سر دې په سودا کړمه او را دې کړه ځواني راله بیا دې زر بوډا کړمه را دې کړه ځواني راله بیا دې زر بوډا کړمه او ستا دنیا د غم ډکه څنګه به خندا کړمه ستا دنیا د غم ډکه څنګه به خندا کړمه او حسن دې راولېږو زه دې پې تباه کړمه حسن دې راولېږو زه دې پې تباه کړمه او ښکلی یار دې راکړلو بیا دې ترې جدا کړمه بس دغه یو څو شعرونه یا چې ښه نشه یمه نو ښه یمه یا چې په سجده یمه نو ښه یمه یا چې ښه نشه یمه نو ښه یمه یا چې په سجده یمه نو ښه یمه او زه په طبیبانو نه رغېږمه زه چې تا سره یم نو ښه یمه زه په طبیبانو نه رغېږمه زه چې تا سره یم نو ښه یمه او ستاسو ښار کې خلک په رنګونو مړه زه پکې ساده یم نو ښه یمه ستاسو ښار کې خلک په رنګونو مړه زه پکې ساده یم نو ښه یمه او خدایه د خدایانو دې ساتلی یم شکر ستا بنده یم نو ښه یمه خدایه د خدایانو دې ساتلی یم شکر ستا بنده یم نو ښه یمه او خوی د مشال راته راکړی دی خوی د مشال راته راکړی دی ویښ چې ټوله شپه یم نو ښه یمه بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د یوټیوب د لارې ټولو ملګرو ته سلامونه نیکې او احترامات. ستاسو ورور سلیمان یم. دا مهال را سره فواد خان موجود دی. د فواد خان نه موږ مخکې یو غزل د همدرد ریکارډ کړی خدای سړی کم ځای ته ورسي نو ډېر زیات زموږ د فیسبوک په لاره باندې زیات وایرل شوی نو یوه هڅه مې وه چې بیا فواد خان چې کوم دی هغه د کیمرې په لارې راولو او هغه د یوټیوب دغه ملګري ته هم خوندونه واخلي نو فواد خان هغه غزل را سره یو پیر بیا را شریک کړ. د غزل عنوان دی چې خدای سړی کم ځای ته ورسي وایي کم ځای ته ورسو دومره وس زمونږ نه رسي خدای سړی کم ځای ته ورسي خدای سړی څه وکړي په یو ځای سل کارونه شي خپل کار خو لا پرېږده څه د خلکو بېګارونه شي ځکه خو غمونه شي دردونه شي سوچونه شي او کم ځای ته چې رسو نو فساد رانه نه رسي خدای سړی کم ځای ته ورسي او کم ځای ته چې ورشو نو سرماتې دي غاښ ماتې دي سمې د بدبختو په تندو وینې راماتې دي نن سبا خو هر طرف ته دا مسلې زیاتې دي او کم ځای ته چې رشو نو بس هلته کې غوی مه رسي خدای سړی کم ځای ته ورسي او یو پکې ور وټکی وای ما سره اشر وکه بل په دې کې راشي وای زما سره ترېشر وکه څوک نشته یوازې یم تادي خو لږه زر وکه نو دیو ته به اوس څوک دومره په منډه به ته ودرسي خدای سړی کم ځای ته ورسي ستا د اوبو نمبر ووایي او بل به درنه اوبه واړئ زر زر بند ته راشي اوبه پټې په بیلچه واړئ تا ته چې در ورسي نو دی په موخه واړئ نو هلته کې پټي ته په 5 غنټو کې اوبه رسي خدای سړی کم ځای ته ورسي ناسا په باران شو اوس کوټه چاپي کول غواړي غوا بهر ولاړه د هغه دننه کول غواړي بوس ښکاره پراته دي په هغې هم ټاټ خورول غواړي نو دې دومره کارونو ته به څوک په عین موقع رسي خدای سړی کم ځای ته ورسي او هلته کې ملګري په واده کې واکدار کړی یم لږ وریجو ډېرو خلکو سم را ایثار کړی یم زه یې بې قصوره بې ګناه ګناهګار کړی یم نه چاته پیساڼي او نه چاته زرده رسي خدای سړی کم ځای ته ورسي هلته کې بیزې ځان په موږي پورې تاو کړی دی هلته کې ماشوم ځان د بلۍ نه ارتاو کړی دی بل خوا د پټي په منځ کې پیپ چا کولاو کړی دی دې دومره کارونو ته به اوس زما نیکه رسي خدای سړی کم ځای ته ورسي او دا مصیبتونه یې د ژوند سره تړلي دي دې مصیبتونو د همدرد مازغه خوړلي دي او ځکه مې په خپل نصیب بېګا ډېر جړلي دي بس هغه کار په کار دی چې چاته تې پیدا رسي خدای سړی کم ځای ته ورسي واه ډېره زبردست چونکې حالانکې که سوچ وکړئ نو زموږ نن سبا په معاشره کې زه به دا یو کیسان ته وایم ځکه یو مزدورکاره سړی چې که نه نو هغه چې کله د پټو کار کوي بیا داسې نورو کارونو له راځي نه هغسې هغه غوڼ عکس چې دی که نه د دنیا هغه په دې کې پروت دی ډېر زیات زبردست دی کیسان مطابق دی نو ډېر زیات یو ښکلی حالانکې زموږ کم ویورس چې دی هغه به ترې هم ډېر زیات خوندونه واخلي